السلام علیکم ملګرو، زه یم ابرار او تاسو ګورئ ابرار کرکټ ټي وي. ملګرو، د ورلد کپ نه مخکې شعیب اختر چې کوم د شاهین افریدي ته یوه ډیره مهمه مشوره ورکړې ده او د پاکستان په لوبغاړو باندې هم ډیره غټه پابندي ولګېده. نو پاکستان پر لوبغاړو کومه پابندي ولګېده او شعیب اختر شاهین افریدي ته څه مشوره ورکړې ده، پوره معلومات تر په دې ویډیو کې درکوم. نو ویډیو راست تر اخره پورې وګورئ. د پاکستان کرکټ ټیم پخواني فاست بولر شعیب اختر ویلي چې شاهین افریدي چې کله 4-5 ورونه وکړي اولینی، نو د هغې نه بعد چې کوم د شاهین افریدي بیا ډیر زیات ټکیږي او رنزونه ورکوي. شعیب اختر ویلي چې ورلد کپ ډیر زیات رانږدې دی، نو شاهین افریدي ته پکار دي چې نوی بال سره په زوړ بال باندې هم پریکټیس وکړي. چې په اول کې شاهین افریدي څنګه ورونه کوي، نو چې په زوړ بال باندې شاهین افریدي پریکټیس وکړي، نو بیا چې کوم دی دغه شانتي زبردست ورونه په اخر کې هم وباسي. نو بالکل شعیب اختر شاهین افریدي ته یو ډیره زبردست مشوره ورکړې ده. که شاهین افریدي په دې مشوره باندې عمل وکړي، نو شاهین افریدي چې کوم په اخري ورونو کې بالینګ کوي، نو هغه سره نور هم ښه کیدی شي. د نن ورځې پاکستان په لوبغاړو باندې ډیره غټه پابندي ولګېده. څنګه تاسو پته چې نن سبا پاکستان چې کوم پاس بولران دي، داسې نور لوبغاړي دي، نو هغه چې کوم ډیر زیات انجرډ کیږي، زخمی کیږي، او د دې غټه وجه ده د پاکستان چې کوم لوبغاړي دي، نو په هر لیګ کې لوبېږي. نو په دې وجه چې کوم دی د پاکستان زیات لوبغاړي چې کوم دی د ورلد کپ نه مخکې چې کوم دی زخمی شو، لکه نسیم شاه مثال به والو. نو پاکستان کرکټ بورډ پی سی بي دا فیصله کړې ده چې د پاکستان په سکواډ کې کوم لوبغاړي شامل وي، نو هغه ته چې کوم دی په کال کې صرف د 2 لیګونو اجازه وي، یو د پی اس ال او بل چې کوم دی د دنیا په هر لیګ کې چې کوم دی هغه شرکت کول غواړي. نو پاکستان لوبغاړو ته په کال کې صرف د 2 لیګونو اجازه وي، زیات لیګونه چې کوم دی هغه نشي کولای. نو زما په خیال پاکستان کرکټ بورډ پی سی بي دا یو زبردست فیصله کړې ده.